غزل وای نظم وای سستا سو خو یو غزل وای نظم جوړ کی مختصر روان دی خانه جنگی مین د زړه په زمکا چا د سترګو د پیرات غاړه چا د سترګو د پیرات غاړه ځان ته خیمه پاکړه او عقل یزید می د اعصابو گورنر ابن زیاد ته وایي عقل یزید می د اعصابو گورنر ابن زیاد ته وایي مالا بس بیت پکار د ماضی نخې مې حال کې ګورې جانا نفس مې خد و خال کې ګورې جانا نفس مې خد و خال کې ګورې ډېر سترګو کې خپل تصویر پتلو کې غواړي سترګو کې خپل تصویر پتلو کې غواړي او زه به د اوښکو په شکال کې ګورې دماغ سپوږمۍ ته جوړ نشي کتی چې پیشونه یې په شال کې ګوري او لالی مزدور نه خو لاس میلو خواړه او پالی کاکا اوس بس پال کې ګوري او شعر دی خار په دوړو کې خایس دوړه شو خار په دوړو کې خایس جوړه شو او را اوس مسجد جمال کې ډېر ډېر